بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران دوستانو امید دی چې ټول جوړ او روغ یاست. ښه ګران دوستانو، نن در سره د آینس کتاب نه یو بله صفحه درس شریکوم. نو امید دی دوستانو چې راسره پکې ستړي نشئ. او د درس شروع کېدو نه مخکې یو دوه خبرې درته کوم. هغه دا چې دوستانو کله چې دا درس وایو تاسې دغو نمرو ته یا دغو تمرینونو ته دغو ته توجه ساتئ. ښه په دې خاطر دوستانو چې زه اوس دغلته درته هغه کومه، مثال په تیر درس کې موږ او تاسې د اول تمرین نه د 5م تمرین آ پورې موږ او تاسې درس ویلی. نو په دې ته تاسې په دې خاطر توجه ساتئ. کېدای شي بعضې وخت د زما فکري بعضې وخت مې نه وي، زه به د نور درس په غم کې یم، نو دغه ټکي موږ ته اهمیت لري. نو ګورئ دوستانو، په دغه ځای کې موږ او تاسو ته وایو چې ordnen Sie die Fragen aus 5a zu، یعنی څه ordnen یعنی دغه ځایونه ډک کړئ، یعنی په فولډرو کې دغه ځایو کې دغه خانه خالیګانې ډکې کړئ. زی یعنی تاسې د فراګن یعنی د سوال په شکل، یعنی داسې سوال وکړئ، یعنی یو پوښتنه وکړئ. aus 5a د 5م تمرین نه څو، یعنی په دغه ځای کې صحیح ده، یعنی دغه 5م تمرین آ نه دغه ځایونه ډک کړئ. امید هغه مطلب یې دا دی. امید د دوستانو پوه شوي یئ. دوستانو په دغو شیو باندې تاسې پوهیږئ، ځکه دا تکراري درسونه دي، لکه په تېرو درسو کې ډېر تکرار شوي. زه به یې اوس سیده درته لیکم چې بعضې ځایو کې معنا یا توضیحاتو ته ضرورت کېده، زه به یې درته وایم. ښه په دغه ځای کې ووایو چې das ist ګوران پتروویچ، یعنی دا د ګوران پتروویچ، یعنی دس ایست یعنی دا ګوران هم نوم ده او پتروویچ هم نوم ده، یعنی یو نوم د لومړنی یا اولنی نوم ده، او دا بل چې ده پتروویچ د فامیلی یا لقب یا تخلص ده. ښه په دې ځای کې باید موږ د څه شي پوښتنه وکړو؟ آفرین دوستانو، دلته وایي چې where is das، where is das، is das. ښه نو دوستانو دا د شو سوال یا پوښتنه. ښه دا د سوالي علامه دلته شته ده، بیا ضرور نه ده چې درته ولیکم. ښه په دې ځای کې وایي چې ich heiße ماریا پتروویچ، د زما نوم ده ماریا پتروویچ. نو دلته باید د څه شي پوښتنه کړي؟ آفرین دوستانو، دلته باید دا پوښتنه کړي چې wie heißen Sie، heißen Sie. صحیح ده، سوالي علامه خو شته تیاره. ښه نو داسې wie heißen Sie. او په دغه ځای کې وایي چې ich komme aus Österreich، یعنی زه راغلی یم د اتریش نه، یا زه د اتریش یم. نو دې ته باید سوال یې څه شی؟ آفرین دوستانو، woher kommen Sie. صحیح ده، نو دا سوال یې باید وشي. نو امید ده دوستانو تاسې په دې باندې پوه شوي یئ. where is das دا څوک دی، هغه wie heißen Sie یعنی د ستاسې نوم څه شی ده، د ستا نوم څه شی ده. woher kommen Sie د کوم ځای نه تاسې راغلي یاست. نو دغه جوابونه دي چې das ist ګوران پتروویچ، ich heiße ماریا پتروویچ، ich komme aus Österreich. امید ده دوستانو په دې پوه شوي. اوس دغه لاندیني ته راکوزیږو، دا به لږ پاس وخېجو. په دې ځای کې وایي چې schreiben Sie Sätze، یعنی ولیکئ تاسې دغه لغتونه یا دغه جملې. صحیح ده، نو څنګه یې ولیکو؟ ودرېږئ دوستان، دغلته به زه تاسو ته دوه علامې وکړم، روښانه علامې، لکه دغه ځای کې تاسې دغه یو وینئ، دا وګورئ دغه کمزوري رنګ کې دا چې دي هېڅ شی هم نه دي. نو په دغه خاطر به زه روښانه علامې ورته وکړم چې تر څو تاسې وپېژنئ دغه هېڅ معنا نه لري. ولې یو معنا لري، هغه دا معنا چې دغه لغتونه یې سره بیل کړي دي. ښه نو دلته مطلب یې دا ده چې تاسې دغسې ګډ دغه خطو کې وګورئ، دغلته دا ګډ لیکل شوي، تاسې دغه سره بیل کړئ. په معنا باندې پوهېږئ، زه ښه پوهېږم چې دا درسونه تاسې شاته نه دا نور درسونه تعقیب کړي، نو تاسې د دې په معنا پوهېږئ. نو دغسې بیل سره ولیکئ. دا هغو دوستان ته وایم چې کوم دوستان دا کتاب لري او غواړي چې دا ډک کړي دغه خانه خالیګانې او نشي ډکولی، نو هغوی کولی شي د دغه ویډیوګانو نه همدغسې هم لغتونه هم جملې زده کړي او هم تینا د خپل د کتاب ډکول زده کړي. صحیح ده، امید ده دوستانو پوه شوي. ښه دلته وایي چې mein Name د دې ځای پورې لیکل کړي دي، ist راځي، بیا مسافه وایي چې ګیورګ. ښه نو بیا شاته ټکی. امید ده دوستانو پوه شوي. mein Name ist ګیورګ، زما نوم ده ګیورګ. ښه اوس د دې نه دا خواته دغه ځای موږ تاسې هغه کوو چې دلته وګورئ، دغه ځای کې لیکلي woher kommen Sie. نو دا دغسې غټو وړو ته حرفونو ته هم تاسې توجه ساتئ. woher داسې لیکل کېږي، kommen سره داسې لیکل کېږي، زی هم داسې لیکل کېږي، او دلته سوالي علامه اخلي. نو woher kommen Sie دا سره دغسې بیلېږي. نو امید ده دوستانو تاسې پوه شوي یئ. ښه د دې نه ښکته دغه یو موږ تاسې سره بیلو چې په دغه ځای کې څه وایي ګورئ ich
ich یعنی زه دا اولنی حروف یې غټ لیکل کېږي بیا مسافه ورکول کېږي هایسې یعنی نومیږم یا د زما نوم دی تمره یعنی بیا دغه نه بعد ټکی ورکول کېږي دا وګورئ ich یعنی دا هایسې د دغه ځای پورې تمره د دغه ځای پورې دا د دغه ځای پورې بیا ټکی چې ورکړل شو بیا د دې نه اخواته بیا مسافه ورکول کېږي بیا وایي چې ich یعنی زه دا وګورئ kommen هغه په بخښنې سره komme یعنی یمه یا راغلی یمه ich komme aus دا وګورئ دغه ځای پورې aus او د دې نه مخکې د دغه ځای پورې دا وګورئ der Ukraine ja Ukraine ja بیا ټکی ich komme aus der Ukraine دوستانو دغلته یو ټکی بل ماته ښکاره شو چې درته ووایم او در یاد یې کړمه په دې خاطر دوسته په بخښنې سره بعضې وخت ګورې کېدای شي دا ما اورېدلي komme aus der Türkei بعضې خلک دا فکر کوي چې یوازې د ترکیې سره دا د دیر آرټیکل راځي ولې د اوکراینې سره هم راځي ځکه زه د ځانه درته نه وایم وګورئ دوستانو په کتاب کې د تیار لیکل شوي دي دغه ځای کې که کوم ورور کوم انډیوال سره دا کتاب وي نو کولی شي چې ویې ګوري صحیح ده ich komme aus der Ukraine یعنې زه راغلی یم د اوکراین نه ښه دا باقي خط بیا دغه ځای کې ولیکو چې هلته نه ځایږي په دغه ځای کې وایو چې ich یعنې زه ich یعنی زه wohne دغه جمله ده دا وګورئ دغلته مخکې wohne schon د دغه ځای نه اخواته schon ده د دغه ځای پورې schon د دې نه دا خواته دا وایي چې lange او پسې ده here صحیح ده او ټکی نو دغه ترتیب باندې تاسې کولی شئ چې خپل کتاب کې کومه خانقالیګانې وي دغسې او علاقه لرئ چې ډکې کړئ نو کولی شئ ډکې کړئ ښه اوس دا وایه چې مثال معنا باندې خو یې پوهېږي خو بیا به مې وارې درته ووایم mein Name ist Georg یعنې د زما نوم د ګیورګ woher kommen Sie د کوم ځای نه تاسې راغلي یاست یا د کوم ځای یئ دا وایي چې ich heiße تمره د زما نوم د تمره ich komme aus der Ukraine زه راغلی یم یا راغلی یم مشکل نشته دا ښځه سړی یا سړی او ښځه دواړه کولی شي همداسې ووایي یو چې مثال چې بیا جمع ته هغه کېږي بیا هغه ته دا شی راځي ویا یعنی مونږ او مثال داسې مونږ راغلي یو کومن بیا دغلته هم دغه ان اخلي خلاصه هغه په دې درسونو کې تکراریږي بیا به کولی شي چې ووایي ich komme aus der Ukraine زه راغلی یم یا راغلی یم د اوکراین نه ich wohne schon lange hier زه اوسېږم یا ژوند کوم د ډېر وخت نه په دې ځای کې اوس دلته شون او لانګې راغله دا څه معنا ich یعنې زه wohne یعنې اوسېږم یا ژوند کوم شون یعنې ښه لانګې یعنې د ډېر وخت نه دا لانګې چې ده اوږد معنا ورکوي هیر یعنې په دې ځای کې امید دی دوستانو په دې پوه شوي اوس کته راکوزېږو په دې ځای کې بیا همغسې دا وایو چې schreiben Sie Fragen یعنې ولیکئ تاسې سوالونه لکه دا خو مې تاسو ته پاس ویلې خو خیر بیا به مې درته دلته ولیکم mein Name ist Ahmed Usta د زما نوم د احمد اوستا نو باید چې شی دلته سوال باید دا وي چې وي heißen Sie صحیح ده heißen Sie صحیح ده سوالي علامه خو هغه ګوري چې شته دلته تیاره وي heißen Sie دغه د سوالي علامه په دغه ځای کې بیا وایو چې ich komme aus der Türkei وګورئ دوستان دلته د ترکي جمله هم استعمال شوي لکه پاس مې چې مخکې درته ویلې اوس دلته باید چې شی شي woher kommen Sie صحیح نو دغسې لیکل کېږي نو امید ده دوستانو پوه شوي یئ woher kommen Sie د دې نه دا خواته دغه ځای کې وایي چې هغه ده das ist هغه ده بورکو das ist بورکو یعنې دا بورکو یعنې د یو چا نوم یې ورته اخیستی نو باید سوالي wer ist das صحیح ده نو داسې پوښتنه کوي wer ist das دا څوک دی نو امید ده دوستانو پوه شوي ځکه دا تکرارو دا نور ضرور نه ده چې ووایو اوس ښکته راکوزېږو ځکه چې ویډیو هم ډېره اوږده نه شي دلته وایي چې was sagen die Personen was یعنې څه sagen یعنې وایي die Personen یعنې دا خلک
یعنی خلک یعنی خلکو ته لوی تی هم وایي او مثال چې سره همداسې پرسونن هم ورته وایي یعنی خلک څه وایي شرایبن زی zwei دیالوګ یعنی ولیکئ تاسې دوه دانې دیالوګ یعنی عادي طور باندې یا خو په دغه ځای کې لیکل شوي دي چې مثال خبرې ګروس ګوت فراو کیرن یعنی سلام ښاغلی کیرن صحیح ده اوس هغه به جواب ورکوي جواب چې شی ورکړي جواب دغه ورکوي ښه اوس دلته ورته وایي چې هغه ورته وایي چې ګروس ګوت د دې نه بعد یعنی سلام ورته وعلیکم کو یعنی لکه زمونږ او ستاسې په حساب باندې چې موږ او تاسې وعلیکم وایو نو دې ورته ویلي ګروس ګوت بیا نو ورته دا وایي چې مثال خبرې هغه ده ځکه چې دې ته ویل چې فراو کیرن نو دا ورته اوس په جواب کې وایي چې وایي وی ګیټس اینن وی ګیټ اس اینن او د دې نه بعد دغه کومه اخلي او دغه نه بعد بیا ورته دغه حروف غټ لیکل کیږي په دې خاطر چې دا یو نوم ده هیر مسافه هیر بوم دا هم یو نوم ده نو څه شی وکړو سره نو مې د دوستانو پوه شوي وی ګیټس اینن هیر بوم یعنی هغه ته هغه وکړه نو اوس بیا هغه ورته وایي چې ګوت und ihnen یعنی خیمه und ihnen بوم هم ورته ویل چې خیمه او ته څنګه یې دې ښځې ته یې ویلې چې بوم کله جواب ورکړ هغه ورته وایي چې ګوت په بخښنې سره und ihnen صحیح ده und ihnen او ته څنګه مثلا داسې ورته ویلې نو هغه بیا ورته جواب ورکړ دا بوم ورته بیا جواب ورکړ ورته چې هغه ده دانکې او دغه هغه اخلي اس ګیټ صحیح ده نو ټکی نو دا دغسې راځي امید ده دوستانو په دې باندې پوه شوي یئ یعنی مثلا داسې یو سړي یو ښځې ته سلام اچوي ګروس ګوت فراو کیرن هغه ورته ویله چې ګروس ګوت بیا همغې ښځې ورته ویل چې وی ګیټس اینن هیر بوم یعنی ستاسې حال څنګه دی ښاغلیه بومه هغه ورته وایي ګوت und ihnen یعنی سړي ورته ویل ښه یم او د ستاسې حال څنګه دی ښځې بیا ورته ویل چې دانکې اس ګیټ یعنی مننه مثلا ښه دی حالت مې بیا دغه حالت مثال دلته په ادبي لحاظ سره یا په ادب سره داسې هغه شوی او بل د انډیوال سره چې سړی نورمال هر رقم غږېدی شي نو دلته بیا وایو چې تاسې ځکه دلته یې څوای دیالک یعنی دوه دانې دیالک تاسې هغه وکړئ نو اوس دا دویمې دلته هغه کوي دلته وایي چې هلو فلیکس دغه وایي هلو فلیکس هلو فلیکس صحیح ده سلام فلیکسا وی ګیټ اس دیر وی ګیټ اس دیر صحیح ده نو سلام فلیکسا څنګه یې ته ستا حال څنګه ده صحیح ده نو د دې نه دا خواته بیا هغه فلیکس جواب ورکوي ګوت اون دیر یعنی زما حال ښه دی او ته څنګه یې ګوت ټکی اخلي und dir یعنی د زما حال ښه دی او ته څنګه یې هغه بیا ورته وایي دا بل نفر ورته وایي چې هغه ده دانکې او دغه ټکی هغه کومه اخلي او ګوت ورسره لیکل کیږي داسې امید ده دوستانو په دې باندې پوه شوي یې ښه اوس ښکته راکوزیږو چې ښکته څه وایي ویډیو هم ډېره اوږده شوه دوستانو توضیح ته ضرورت دی نو څه وکړو ښه دلته وایي چې was schreibt man groß was یعنی څه شرایبت یعنی لیکي من یعنی سړی یا یو انسان ګروس یعنی غټ یعنی څه شی باید د سړی دغه کې مطلب یې دا ده چې غټ ولیکي دلته وایي چې schreiben Sie die Sätze neu یعنی schreiben یعنی ولیکي زی یعنی تاسې د Sätze یعنی دغه لغتونه دغه جملې نوې یعنی بیا
یعنی نور بل ځای نه نورې جملې مه راخلئ همدغه ولیکئ بیا چې وګورئ تاسې ولیکئ څنګه یې لیکئ یعنی غټ غټ کم حروفونه خلک لیکي. اوس نو هغه تمرین کوو ښه. نو امید ده دوستانو پوه شوي ښه. دلته خو لیکلي ګروسکوت یعنی دغه ځای پورې او دغه کومه علامه یې ورکړې ده. دوستانو دغه ته توجه ساتئ چې تاسو ته مې کېدای شي پاس مې ویلې که مې ونه ویلې فکر مې نه و. نو دغسې هغه چې د دې نه بعد حروف وړکی لیکل کېږي او که چېرې ټکی او مسافه یې اخیستي بیا نو غټ لیکل کېږي. نو خیر بهرحال اوس ګورئ دلته اوس دغه کومه ده نو په دغه وخت کې دا اوس هغه لیکل کېږي وړکی لیکل کېږي. مغسې تمرین ده وایي چې وي های سن زی دغلته زی غټ لیکل کېږي صحیح ده. نو سوالیه علامه ده وي های سن زی د ستاسې نوم چې شی ده اس یعنی غټ لیکل کېږي. امید ده دوستانو پوه شوي. اوس ښکته راځو چې ښکته دلته څه وایي همدغه خط څنګه لیکو دغه دا وګوره ماین دغه ام چې دغه غټ لیکل کېږي ځکه چې دغه د اولنی حروف ده ماین دا مې چې ولیکم ماین نامې دغه ان چې کومې دا هم غټ لیکل کېږي ځکه چې نوم معرفي کوي. ماین نامې ایست دغه پسې ایست ده دا وګورئ ایست او دغه پسې بیا اندریاس ده دغه ځای کې وګورئ اندریاس دا ا غټه لیکل کېږي اندریاس او پسې بیا موسر البته فامیلي نوم ده ځکه چې دا هم غټ لیکل کېږي. نو په دغه خاطر موسر او ټکی بیا پسې ټکی اخلي او د دې نه دا خواته دغه ځای کې وایي چې ایخ یعنی زه دغه اولنی حروف ای چې کومه یو ده دغه یو باید هغه وشي غټ ولیکل شي. کومې نورمال لیکل کېږي کومې اوس دا اوس هم نورمال لیکل کېږي اوس انس بروک یعنی دغه ای چې کومه یو ده دا غټه لیکل کېږي. ګورئ دوستانو داسې انس بروک صحیح ده. امید ده دوستانو په دې باندې پوه شوي یئ. شاته اخره کې ټکی اخلي نو دا دغسې راځي ښه. دغه ځای کې اوس بیا دغه ختم کړو. دغه ځای کې وایي چې اوف دغسې دا غټ لیکل کېږي اوف ویدازن صحیح ده دغه شی اخلي. دوستانو دغه اوف ویدازن دا غونډه یوه جمله داسې تکراریږي په خبرو کې ولې د بیا مسافه کې په لیکلو کې بیله دغسې لیکل کېږي مسافه اخلي او دغه اوف دغه غټه خلک لیکي بیا پسې مسافه چې واخیسته بیا دغه پسې غټ لیکي خو ولې دې ځای کې کومه ده چې نه کومه شته نه ټکی شته ده صحیح ده نه ډاټ شته ده. نو په دغه حساب باندې ښه اوف ویداسن نو خدای پاماني کوي نو بیا هغه ورته وایي چې هغه ده اوف ویداسن نوم یې ماخلي فراو دا وګورئ دغه هغه نم دغه نوم چې معرفي کوي نو دا شی غټ لیکل کېږي فراو څوک فراو برون نر صحیح ده دغه ان دوه دانې ان لیکل کېږي فراو برونر. نو هغه چې ده بیا دغه ځای کې ټکی بیا هغه بل نفر ورته وایي چې بیس مارګن بیا ټکی. نو دوستانو دغه ترتیب و چې در سره مې شریک امید ده چې تاسې پې باندې پوه شوي یئ ځکه چې ویډیو هم ډېره اوږده شوه. دلته اوس وایي چې ګروسکوت وی هایسن زی سلام د ستاسې نوم څه شی ده ماین نام ایست اندریاس موسر د زما نوم ده اندریاس موسر او ایخ کومه اوس انسبروک یعنی زه راغلی یم د انسبروک نه او دلته وایي چې auf Wiedersehen فراو برونر په امید د دیدار ښاغلی برونر هغه ورته وایي چې بیسمارګن صحیح ده تر سبا پورې. او په دغه ځای کې دغه شماره چې ده دغه فنف یعنی 15 د صفحې شماره ده نور چې پکې نشته. نو امید ده دوستانو په دې باندې تاسې پوه شوي د خپله فایده ترې حاصله کړئ. د راتلونکي درسه پورې هم دوستانو په پاک الله باندې سپارم. فی الحال د الله په امان او ښې چارې.